سلام ستړي مشي وخت مو په خیر په مرګر زوم ګرانو لیدونکو د نن ورځو مهم خبرونو ته لمړی هم یو بد خبر د خوست دوامند ولسوالۍ په ایوتی کلی کې په وکور کې د هوان مرمۍ له لګېدو له امله د یوې کورنۍ 15 تنه وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. د خوست د ولیوان تل منګل وایي چې په وژل شویو کې یوه نجلۍ او څلور هلکانو په ټپیانو کې دوه نجونې شاملې دي. تر اوسه معلومه نه ده چې دغه مرمۍ د چا لخوا توغول شوې ده. ملي دفاع وزارت خبر ورکړی ویلی دی چې د کابل ښار ارغندۍ کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه شوې. وزارت وایي دغه جګړه کې 9 تنه وسله وال طالبان وژلي دي. امرالله صالح وایي د ښې حکومتولۍ په موخه سابتاژ مسؤلیتونه پر غاړه اخلم. د ولسمشر غني لومړی مرستیال امرالله صالح خبر ورکړی ویلی دی چې ولسمشر غني ورته درې تازه مسؤلیتونه سپارلي چې سر له سبا ورځې به یې عملا پیل کړي. موري د قدر مسؤلیتونه په سترو کارونو کې د جنایي جرمونو مخنیوي، کنټرول او مهار کول، په مالي سکتور او ځانګړي ډول په ګمرکونو کې د مالي فساد څار او د چارو د خطر سره کېدو لپاره د ستراتیژۍ جوړول او د سیمه ییزو حکومتولۍ څار. پاکستان کې له افغان ځوان سره بد چلند کوونکي پولیس له دندې لرې شوي. په پاکستان کې افغان سفیر عاطف مشعل وایي چې هلته د یو افغان کډوال رضی الله امیر د شکنجې او ځورونې په تور درې تنه پولیس نیول شوي او دوه نور له دندې لرې شوي دي. رضی الله د پاکستان پولیسو ته د سپکاوي په تور نیول شوی و. څو ورځې وړاندې په ټولنیزو رسنیو کې ویډیو خپره شوه چې د امیر پاک د پولیسو په توقیف کې په داسې حال کې ښودل کېږي چې ګریوان یې شکېدلی او پر مخ یې د شکنجې نښې ښکاري. په پاکستان کې د افغان سفیر عاطف مشعل نن پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د امیر له کورنۍ سره یې لیدلې دي او پاکستاني چارواکو ورته ډاډ ورکړی چې دا پیښه به پنهټي. د ننګرهار په روداتو ولسوالۍ کې د جومات جوړېدو پر سر شخړه کې څلور پولیسو په ګډون لس تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د پیښې عیني شهیدان وایي شخړه هغه مهال رامنځته شوه چې د یادې ولسوالۍ امنیت قمندان پرې سپین ږیري ګذر وکړ او ولسي خلکو یې پر وړاندې غبرګون وښود. ویل کېږي چې په پیښه کې دوه تنه پولیس وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. په پیښه کې شپږ تنه ملکي وګړي هم ټپیان شوي دي. د ننګرهار ولایتي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. وروستۍ لنډ خبر دا چې هېواد کې د پولیو تازه څلور پیښې ثبت شوي دي. د امیر روغتیا وزارت وایي چې په هېواد کې د پولیو ناروغۍ څلور تازه پیښې ثبت شوي دي. له دغو څلورو تازه پیښو سره د روان میلادي کال له پیله د پولیو د نویو اخته شویو ناروغانو شمېر 30 ته ورسېد. لیدونکو له ملتیا مننه. تر بیا ښې چارې.